بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم زما خوګو مینوالو زم حسین احمد او تاسو ګورئ زمګ یوټیوب چینل کیوبیک هوم نن تاسو سره مټي درو جماعتي هغه سیستم خایو چې په مټه کې څومره حالې ځلګي کې د ماځګر ټیم کې او دلته څومره خلک راځم کیږي او کورته درو جماعتي لپاره مطلب دا رو جماعتي وړي دلته چولې ملاويږي دلته قجوري ملاويږي او دلته د دنیا په سر چې څه سيزونه دي سونه متونه د الله پاک ټول سره ملاويږي کته زمګ په چینل باندې نوی اے زمګ چینل سره سبسکرایب کې لایک کې او بل آئیکن دبو کې تاسو زمګ ویډیوګانې پر وخت ملاويږي نو هغه مسافر چې کوم د وطن نه بار دي او د وطن پرمان وي چې زمګ کلی کې بده وکړي کیږي ماځګری دي دا خولېوال تاسو خایو نو زم سره خپل ملګرو تاسو خېما چې دلته دا خولي قجوري دی راوړي دي دا په خیال باندې چې دا د ایران ولا قجوري دي کنه او دا م قجوري دي سره ملاويږي نیمبان ملاويږي د روجماتي لپاره او دا ملي ده او پر روجماتي کې تاسو پتر چې اچار خلک ډیر زیات خو په شوق سره نو اچارونه دوی راوړي دي کنه او پکړې دي خلکو ته آسان کړي دا کوڅه د 500 سالي کوڅه ډیر شولي نو پاکستان بیا هم زنده باد خلکو ګرانی ده کنه خو دلته ډیر شربو اچار سره ملاويږي د سلويختو ملاويږي او د 500 سره ملاويږي ٹھیک شو خاجي او ضرور سره خایو راځي موږ سره خا ملګرو اوس ولاړیو دا بل یو ډابې ته چې پدې کې مربي ډېر خلک خلک ملاويږي تاسو خایو زمګ کیمرامن سره تاسو لګراشه او دا مربي پکې لګي خوایې دا مربا پکې خوایې جی لګو دې شي دا مربا ما په دې باندې څنګه جوړ کړی دا خپل شاړې دی جی جی دا شاړې نم جوړ کړی دا قرماني والا دا او دان دا او دان قرماني والا دا کدو والا دا کدو والا دا کدو والا اچار دی او ګوت کدو والا دا او ګوت کدو والا اچار دی ورسره او دام دوی مطلب دا چې دا مربیم پکړ دي کنه او دا وزر چولی دي نو دلته چون کې را شولیر زیات او بیا خلکو ته نه رسی دا دوی مکه نه پکړ دي کچالان کم ځای کې دي ها کچالان غدي دا کچالان کی سره ٹھیک شو راځه ها ملګرو مینوالو دلته مصر یو ځوان ولر دی چې دا عمران خان پتلو باندې خپدي او خواس کوي چې عمران خان دی واپس راشي او بیا دې بحال شي خو ان شاء الله چې پوره 15 مینه بعد موږ اوټه چې هغه به بر سر اقدار راولو تاسو لاول تاسو په نوم وایي رما مزباح الله رحمت جی سرحد د کوم سره تعلق ساتي دا 4 صدې سره جی او د عمران خان بالکل دا سیو چې بس تابعو بيجي خجي خا نو دې په لاس تاسو شو دا خو شو کنه دا غلط شو یا دا ډیر غلط شو دا خو دې مونږ سره دا سی او هغه انټي دبليو اپیل چانو کوي بیا غو زد دا خو په دې انټي دبليو غلا دې به ان شاء الله بیا راځي او په خیر هم مضبوط به راځي دې الله دې الله په خبر ابر راځي او کو بیا هم نه صرف زمونږ د صوبه سرحد حکومت به کوي یو صوبه نه مرو صرف یو صوبه به چلے ان شاء الله واو واو کټ ډیر مهرباني دا د دې تاسو راځي تاسو اوریدل کنه او د عمران خان پتلو باندې ډیر خپدي نو ان شاء الله چې واپس به عمران خان بیا راځي خاجي خا هلو جی یو دا یو ملګری یو دوست سره پیغام ورکول غواړي السلام علیکم زمایم تلحار زمایم مرګره بلکې کزن مې هغه یو پیغام ورکوم په من ټپس بل پارٹی بدلی پلیز دا کار پرې دا او پی ڈی آی ترا وڑا اوکے اوکے خا تاسو ویل غواړي جی حاجی نو بدا ټول خلرا ټول شي وی دي او بس عمران خان روخ سړی وزن غدا غدا غدي بس نور هیڅ دغه نه عمران خان پر دوا کوي چې په بیا راولي او دوباره به راځي لخيرا ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله دی وای چې عمران خان به دوباره بیا راځي امينوالو دا چې کوم دي درو جام چونګي ګرمي ده کنه او شربت خلک ور کوي نو که تاسو دا اسی عام دغه شربت کوي دغه پته راځي غنو شربت کې غنو شربت ته دبار خده دا نقصان دي نن تر نيزه شه کیمرامن صاحب راشه دی خو دا پکې په زمګ مينوالو دا دا کوم مسافر دوه چې دا کلی د غنو شربت دي ٹھیک شو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه له خیر څنګه له والی جی ټیک ټاک خیر تاسو خرڅه ویل دا مونږه جی مربي خرڅو کچالان خرڅو اچار خرڅو خجور خرڅو دا بخپله جوړه تاسو ټول او بالکل دا کورنی جوړ دی جی نو څنګه خرڅيږي او ولنه نه خرڅيږي یار دا غریبانو شیر بس ګوته ولا خټه کوو بي دا غریبانو شیر دی او ګوته ور ډیر خټه کی تاسو رسوس ورکوي جی مونږه جی دا لاس مو ورکو شلم ورکو یا چې زو راځي ماشوم مرزا یا څو ول ورکو ډیر مهرباني زکه چې لاس مو ورکو شلم ورکوي نو بیا هم خلک وی ګرانی دا دا غریبې کار دی بس څو دا غریبې کار دی دا مور په تاسو سره جوړ کړی جی دا او چاړي دی جی او دغه نو خدای چو چینی پکې چو خالص او دغه شکرین مکرین نه استعمالو بس خالص چینی دی راي مسافر مسافر لسه پیغام ورکول غواړم دا ویډیو زموږ مسافر هم ګوري اکثر بس مسافر دا پیغام نه ویني دوا سلام لګو بس خپل څه خط خیال ساته او سپا شي نه خوري جی ها جی خان مسافر ته ډېر خپل پیغام ورکو چې سپا شي نه خوري خپل څه خط خیال ساته او سلامونه ورته وي چې دلته اکثر دا چولی او دا د چړای چې کوم مشهور چولو والا دی نقاب د نقاب زوی دی السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه جوړه شکر الحمدلله تاسو چولی خرڅوي دا څنګه دی مطلب دا
ګرانی دی ګرځانی دی ګرځانی دی ګرانی دی دا یو پکټ چې کوم دی ګندار سو دی کاروبار کی برکت واچی مہربانی چولے اچارونا اور مربع کھولے وہ زم گمٹ کے جکم مشہور خان سویٹ دے اور کھولے کچھ چیزیں ملاوے گی تاسو رازے یو ویزٹ درکو دا خان سویٹ چې خان سویٹ کے دے وقت درو جمع دیر بارہ جسے ملاوے گی رازے ہم سرا دوسری سرا مطلب دا چی سموسے دے وقت گرمی گرمی ملاوے گی اور کیر مسر ملاوے گی مربع مسر ملاوے گی دیر رش بھی بدی جکے اور دیر دا دمٹ یو مشہور مطلب دا ماشاء اللہ خان سویٹ دے بدی کی عرصہ تاسو تازہ تازہ ملاوے گی اور بل دائش بدی کی ارزان ہم دی کہ تاسو چوں کہ نور دین کی پڈیرے شب قدر کی پہ خبر کی دا بکرے اور ددی کمپیئر کے ندی شدنا نیم پنی م ارزان دی اور بل دائش صفائی م پکیدا من کے پخپلو سرگ بنی وینو چ دیر کوئی صفائی سره جوړی اور دیر ارزان ملاوے گی ٹھیک شو تاسو درا شکی مرمن سر دا کیر دوی جوړ کړه دی کنا اور دا پڈبو کی پیکشه وے دی او دا چوں کی پریزر مت لگول دا یخ دے نو دا درو جماعت پر خلق راضی او دل تنوڑی دا یخ یخ کیر او دا س پکڑو ڈبو کی پیکشه وے دی او دا پوڑو ڈبو کی پیکشه وے دی نو کوشک دا 50 روپے والی نو مرتا ملاوی دی شی کوشک دا 100 روپے ڈبی اخلی نو مرتا ملاوی دی شی او دا زلوبین دے تے ملاوی کی جی ٹھیک شو کنا او دا دوسرا چکم دے ٹول کول ڈرنکس ملاوی کی ٹھیک شو جی سورت ویلے دی وکی زمگا یورو راغه او داغه سر ملاقات ډیر ضروری ګنو السلام علیکم جی السلام علیکم په خیر علی جی څنګه چل طبیعت مخری د کم نه رااله جو په خور نه رااله په خور تاسو په سیکل باندې ځه روجماتی لا روجماتی نه راوله روجماتی په خور نه راوله تاسو تلګی کنه پر سیکل باندې ځه بالکل د خپل رقم دا سونه وخت تاسو سیکل چلوي دا 2000 چینا خوشحال